السلام علیکم ملګرو، زیم ستا سرور ستا سو ملګری میا اکرم علی د خپل یوټیوب چینل اکرم علی 107 نا امید ساتم چټول ملګری وخی د جون په خو ساتنه کې به کم ملګری چې زمونږ چینل اکرم علی 107 تا پاول زلا غلی دی، مهربانی وکئ زمونږ چینل سبسکرایب کئ او ویډیو غانې د خپل ملګرو سره شیر کئ. د دې چینل نه بتا سو ته ملاویږي ته پښتو خکلی خکلی غزلې ټپې ټپیزې قطې او نظمونه او نور هم ډیر څه. نن به مونږ تاسو ته په ویډیو کې دا ویو چې آیا تاسو څنګه کولی شئ چې ښه ریکارډینګ وکئ په آډیو کې، که چېرې تاسو نعت ریکارډینګ کول غواړئ یا سندرا یا نظم یا ٹپا یا نور چې هم په سمرا وایس ریکارڈنگ کوي، تاسو بیا څنګه هغه لا ایکو ورکي او مطلب خلق کی خوخ کی، بیا تاسو هغه کم وایس چې دی هغه تاسو ځان سره په کومه طریقه سیو کوي چې بیا تاسو په هغه وایس کی ریکارڈنگ هم کوي. نو امید ساتم چې تاسو به د زړو ویډیوګانو نه زده کړه کړي، که بیا هم کومو ملګرو ته مسئله ای زموږ سره د کمنټ د لارې رابطه کولی شئ یا د واټسپ د لارې. د ټولو نه اول به تاسو له یو ایپس په کار وي د آډیو ریکارډر او بیا د هغې ایډیټینګ، نو تاسو به څنګه به په هغو کې ایکو لګوئ د هغې مکمل طریقه درته په دې ویډیو کې خایمه تر اخیره پورې زموږ سره اوسئ. د ټولو نه اول به تاسو راشئ خپل د پلی سټور ایپس ته. هر کله چې تاسو پلی سټور ایپس کولاو کوئ تاسو سره به داسې انټرفیس راشي. تاسو به په دې کې سرچ کوئ چې وایس چینجر. هر کله چې تاسو وایس چینجر سرچ کوئ تاسو ته به وایي چې وایس چینجر گل وایز یا نور هم داسې قسمونه به تاسو ته راشي. تاسو به هر حال وایس چینجر کلیک کوئ. هر کله چې تاسو کلیک کوئ تاسو سره به داسې انټرفیس راشي. تاسو کتای شئ وایس چینجر اینڈ ویډیو ایډیټر، بیا ورپسې دویم دی وایس چینجر، دریم بیا دی وایس چینجر ود افیکټس، سلورم دی وایس چینجر، پنځم دی وایس چینجر آډیو افیکټ. تاسو له پکار دی په چی نمبر چې کم ایپس ته تاسو بدا اوپن کړئ، کې دې شي تاسو ته په بل نمبر هم راشي. نو دا د دې تصویر دی تاسو راځان سره یاد ساتئ. هر کله چې را تاسو ډاونلوډ کړئ مونږ سره آلریډي انسټال دی، دا به تاسو ډاونلوډ کړئ بیا به انسټال کړئ. هر کله چې تاسو دا اوپن کړئ تاسو سره به داسې انټرفیس راشي. تاسو کتای شئ چې زما آلریډي په دې باندې ریکارډینګ روان دی. هر کله چې تاسو د دې ریکارډینګ وکړئ او بیا دا یو ډیلیټ دی، که چېرې ستاسو کوم ډیلیټ آپشن چې دی ستاسو وایس نه خوښ تاسو دا ډیلیټ کولی شئ. یوه خبره شوه. بله خبره دا چې که چېرې تاسو نیم نعت نظم یا سندره ټپا ټپیزه یا هر څه ریکارډ کوئ او بیا سٹاپ کول غواړئ تاسو به په دې منځنی باندې کلیک کوئ، که هر کله تاسو ویډیو پوره شي او تاسو مطمئن یئ چې مونږ دا په دې طریقې سره پوره کوو. دا تاسو کتای شئ چې زمونږ ریکارډینګ روان دی. زه اوس مثال په طور دا سٹاپ کوم. زه چې هر کله دا ریکارډینګ سٹاپ کوم زه به دا سٹاپ ووهم، د دې نه پس په زه ایډیټینګ کوم. نو د هغې دپاره تاسو ته زه د سکرین شاټ په ذریعه باندې نوره طریقه ښایم. ملګرو تاسو کتای شئ زه ما د موبایل ایپس ما کولاو کو کم ایپس چې تاسو ته ما ویلو وس په زه په هغه کې ریکارډینګ شروع کما. هر کله چې زما ریکارډینګ پوره شي دا تاسو کتای شئ زما ریکارډینګ پوره شو، ما په سټاپ باندې کلیک کو. وس دیله چې زه کم قسمه آواز بدلوم را بدلومه تاسو دا کتای شئ چې کم قسمه مو خوښي.
هر کله چې تاسو دا سلیکټ کړئ لاندې تاسو په خپل بیا آپشن درکړئ چې که خوښ مو نه وي بل پکې سلیکټ کړئ. بیا چې کله تاسو په دې کې سلیکټ کړئ تاسو ته په خپله دا ایکو کم نشان چې دی دا تاسو کمولی تیزولی شئ. د دې نه پس کچری تاسو دا هر څه وکړو ایکو مو خوښ شو بیا تاسو له پکار دی چې دا ځان سره سیو کړئ. لپاسه به تاسو ته ښکاري چې آډیو افیکټ ته مخامخ د سیو فایل ټیک مارک نشان دی. تاسو به دا ووهئ هر کله چې تاسو دا ووهئ تاسو به دا خیال کوئ چې د وایس ریکارډر له ټایټل ورکوئ لکه ما دې له ورکو چې ABC 123. وس چې هر کله زه دا خپل په آډیو کې ګورم نو ماته به دومره مشکلات نه وي. وجه د هغې دا ده چې ما سره به آلریډي د ډې ټایټل موجود وي. تاسو هم کوشش کوئ چې ټایټل والا ورکوئ. د دې نه پس که چېرې ستاسو په موبایل کې نوي ریکارډینګونه هغه به تاسو څنګه چیک کوئ لکه مثال تاسو روز نیمه مخکې کړي او یا زاړی او یا تاسو کم ایکو کړي تاسو ته به د هغې څنګه پته لګي. تاسو چې هر کله لایبرری ووهئ په دې کې بس تاسو د موبایل ټوټل ډیټیل راځي کم چې زاړه وایسونه دي. بیا چې هر کله تاسو مای سټوډیو ووهئ په هغې کې تاسو ته دوه آپشن راځي ریکارډینګ او افیکټس چینج. ریکارډینګ بس تاسو سره راغی کم چې تاسو په دې ایپس کې ریکارډینګ کړي او افیکټس چینج چې کم دی کچرې تاسو ولې ایکو ورکړي هغه وایسونه به تاسو سره دلته پراتی. دا تاسو کتای شئ چې ما سره ډیر بې انتہائی پراته دي او دا چې کم دی زما د موبایل کم خپل ایپسونه آډیو ریکارډینګ چې دا هغه دي. امید ساتم ملګرو چې ویډیو مو خوښه شوي. کچری په چینل باندې په اول ځل یې نو چینل سبسکرایب کړئ.